زه خو د ټولو نه اول دا وایم چې دا څلور ورځو چې کم د خوبونه د قوم ته خولو چې کم ارمانونه د قوم ته خولو چې پرواز کې بدا کیږي او په دویمه بدا کیږي په څلور ورځو کې هغه خوبونه کې ایسو نشو او موږ بچا غواړي چې سونامي یو آفت ده په دې څلور ورځو کې په عوامو باندې د مهنګایي او طوفان یو سونامي رااله او هغه د الف نواله یې پورې هر هغه شیز کو هغه سبزی ده کو هغه میوه ده کو هغه د غریب د استعمال ده او کو هغه د هر چا د استعمال ده هغه دونه ګران شو چې زما په خیال په پاکستان په تاریخ کې دی حتی پورې دا ریټونه نه دي رسېدلی او بیا له خیره د شپږو میاشتو پس دا تاریخ چې دا تقریر چې کوم دی چې کومې پرونو کو وی عوام له بچر کې ورکو عوام له باګه ورکو ما له افسوس راځي په خپل عوام چې زما عوام دې ته ناست چې دې له سرکار چرګې وګې ورګي او دې به په هغې چرګو او په هغې اګو باندې معیشت جوړوي ډېر د افسوس مقام د کپتان دا یو خبره په دغه ورځ چې زه کور کې ناست یم او ټي وي ګورم او ماته ظلم ښکاره شي او زه ښځې ته ووایم چې بشرا بیبي دا ډېر ظلم دی دا څه کېږي نو وي هغه راته ووایي چې ته وزیر اعظم یې نو وي زه د هغې ډېر مشکور یم کرډ ټول هغې له ورکوم چې هغې ورته په سو دن کې دا رایادوي چې ته وزیر اعظم یې ځکه چې صاحب کو وزیر اعظم دیم خو نه دی دا حقیقت هم د دې د خولې نه روزي وزیر اعظم د یو ملک هغه سړی چا سره چې اختیار وي نو زما وزیر اعظم په اول شروع کې چې څنګه راغی نو میخې خرڅې کړې او موږ خو په دې صوبه کې دی مخکې هم کتلی دی مخکې هم دلته را ده مګو روزګار هم کړی دی چین سره یې د خرو روزګار هم کړی دی اوس پکې د چرګو د اګو کې سره له الله د خیر کوي چې مخکې پکې سره ځي خو ما له ډېر افسوس راځي په دې موقع د پاکستان په عوام چې سیاست په پاکستان کې څونه هم مضبوط شوی و د چارټر آف ډیموکراسي نه پس د 2002 کې چې کم د میا صاحب او د بی بی الله دې اوسو بخښي د بخښنې شوه او د بشمول د نورو ټولو پاټو یو چارټر جوړ شو چې سیاست ته به ډیموکراسي له به تاوان نه ورکوو نقصان به نه ورکوو هغه چارټر ماتولو دپاره چې زمونږ ادارو کم کردار ادا کړ او تاسو تحریک انصاف وایې خو زه معافي غواړم دا پاکستان تحریک ایس آی دی دا پاکستان تحریک ایس آی جوړ شو او دا هغه چارټر آف ډیموکراسي ماتولو دپاره دا هغه سیاست ماتولو دپاره پاکستان تحریک ایس آی د ورده پجامه پځه پدې شکل اسمبلی تر رانه وتل او لو به رو راغه کیږي چې کم اغي غواړي کپتان د ایس نه دی امن خاندار ته چې حکومت د سیکاګا لپاره دا خپل ورځ راهداري کولو کړه بل تر ته ګورو پاک افغان راهداري بند کړی دا دې دوه اقدامات ته حکومت په کم نظر حکومت دې اقدامات په کم نظر زه خو موږ زه نه بلکې زما تسلسل زما پلار زما نیکه زما قر نیکه د پاکستان د ازادۍ نواله تر دې وخت پورې 47 نواله 2018 پورې موږ دا آواز کوو چې پاکستان موږ منو خو یو پاکستان دوه پاکستان نه د 50 کالو نه موږ د هندوستان نه رابیل شوی یو جدایي هم د هغې نه اغېستې ده او پسه خبره هم اغېستې ده مذهب په نوم چې موږ مسلمانان یو هغې هندوان دي لحاظه موږ جدا کیږو دی خو موږ د 100 کالو نه چغې وو چې موږ هم مسلمانان یو هغه هم مسلمانان دي موږ هم پښتانه یو هغه هم پښتانه دي تر اوسه پورې زموږ بغیر ویزې به خلک تل راتلل تر اوسه پورې زموږ او د هغې ورور ولي دغه شان دی وچې لکه سړی هم په یو ملک کې اوسي خو څنګه چې تا وې دې اړخ ته لګیا دې ماته د بارډر باندې فینسنګ کوي او هغه اړخ ته د سیکانو ته لاره جوړوي او موږ تجارت کوو زه ټیک شوه زه د هغې هم خلاف نه یم د تجارت لار زه هر ځای کې زما نظریه زما پلار نیکه د باچا خان بابا فکر دا ښیي چې ګاونډیانو سره به په پرامن طریقه ژوند تېروي او د پرامن طریقه ژوند تېرولو کې بنیاد په خپل منځ کې تجارت کول دي هغه تجارت کو یو مسلمان او یو سیک پنجابیان په خپل منځ کې کولی شي نو هغه تجارت په کار دی چې یو مسلمان او یو مسلمان چې هلته هم پښتون دی او دلته هم پښتون دی او تر اوسه پورې روانو هغه تجارت چې بند شوی دی نو زما زمیندار نن لګیا دی تباه او برباد دی نن سبا دا بیا د یخنۍ موسم دی زما چې کله هم دلته یخنۍ وه ګاڼې به وچلې دی ګوړه بټوله افغانستان ته تله دلته به زمیندارو ته خرټ میلاوېده افغانستان بند دی دلته ګوړه چې چا ګاڼې کرلې دی په سرو سترګو ژاړي بای زه د حکومت هغې قدم ته بالکل ټیک ویم ودیږي خو زه به دا تمه کوم چې زما او د افغانستان ترمنځ چې څونه لارې هم جوړېږي ټولې دې کلو کړي شي او په ټولو دې تجارت ته موقع ملوشي عمل خاندار ته د کریډور
کرتارپور کوریډور والے سره بولر پجرابان پرون نابل اور پیښور کې قبایلی جرګې ته خطاب کو هغه پدې تحفظات اظهار کو هغه مولانا صاحب دا و چیرې هغه طرف ته کوم خار آباد دي قادیانانو دي او د سکارو په آل کې لیک قادیانو ته سہولت ورکړل دي هغه پدې باندې دا سوال وچت کړی چیرې په دغه ځای کې د عربي چیف په دغه ابتدا کې موجودګۍ باندې هغه تحفظات اظهار کړی دی والی سره ته وسوایي ګوره تحفظات خو ډېره لویه خبره د آرمی چیف چې هلته موجود دی او هلته ناست دی نو مطلب چې زه چې اول ما چې کومه خبره وکړه زما وزیر اعظم دلته د ډمی په شکل کې ناست دی چې سلو بده هم هغې کې لګیا دي یا خو آرمی چیف دی او یا چیف جسټس صاحب دی دا دوه دي چې دی زما په خیال د پرایم منسټر چې کوم کردار پکار دی چې پرایم منسټر دی ادا کړي هغه هغې ادا کړي د چیف جسټس صاحب کو تاسو سوال وکړه زه بیا په هغې جواب ورکړم هغه پخپله یو وسیع ټاپک دی خو دې وخت کې چې زه په دې خبره کوم زه دې وخت کې سوالات موږ اویا کاله اتیا کاله پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ نن په اسمبلی کې د اسرائیل د مرګرتیا تقریرونه کیږي دلته سوالات ډیر زیات دي یو نه دی سوالات ډیر زیات دي خو کو خبره تړو مذهبي نو بیا پکې دا ټول سوالات روزي او کو نه منگ دیتا ام پا اکنامک نظر گورو نو کزا چین سرا سی پیک جوڑو لشم آگا سا مسلمان خو ندے آخو بیخی بود مت تے اد آگا خو لکا چا آگا سا کئی آگا زما تصورم نیشتا چی زما مذہب یا زما قوم با آگا ہر سو کی چیز چین سرا تجارت کو لشم زا امریکی سرا تجارت کو لشم زا دا دنیا ہر گٹ کی تجارت کو لشم نو زا دیوال پا دیوال زه یا هندو یا چسم دی زه هغه سره تجارت ولې نشم کولی دا یو ډېر لوی سوال دی کو خبره تجارتی راځي نو بیا دا شی ټکتے دی کې څه مسله نشته نور دیم جوړ شي په پنجاب کې دیم جوړ شي په پښتونخوا کې چې سونه کوریډور دي ټولې دي جوړې شي په سندھ کې چې سونه ټچنګ کې دي شي بلوچستان کې چې ستا دا بئی د ملک دا د دن سبا فائده ده ستا د ملک ٹریڈ بکی گی ستا د ملک اشیا به بار زی د بار ملک اشیا به دن رازی او دیکھ ډیر لوی خبردار چې زمنګ د پاکستان اسٹیبلشمنٹ زبر ته پاغه نظر نه ګورم چې کم باندې ورته مولانا صاحب کتلې دي خو زبر ته پته نظر ګورم چې سره د دونه تحفظات او د دونه سختیو سره د پاکستان د ادارې دلته د امن د فعالولو یو کردار کو ادا کول غواړم خو نشي ادا کول امن شته نه آیا ډیر زنه پس به وشي یو کنه دا یو سوال به کیو جدی دیشی نور زما به خیال کو ٹریڈ پر نظر ورتو کورو نو ٹک تا اگر ٹک تا خو زما حق ته ماده دی جوړه کی